شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي. السلام علیکم ملګرو یو ځلی بیا زما کلی کوټی کنال فیس بک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ریکارډینګ کوو دی خیر اسره نن دی جمعرات ریس دا 23 جولای 2020 دا تاریخ ته مشپیشیم ټیم دغه د ازونونو شروع شو تاسو ته پکې مو یو ځلی بیا مسجد دولان خیل ته دغه د رغلی ویزټ مو کړی دی او په دې ځای کې چې کوم مو د رنگ روغن د پینټ کور شروع کړی دی یا غی لیټس اپډیټ به تاسو سره شیر کوو تاسو ته به شوی چې څومره پروګرس شوی دی او څومره کار شوی دی او څومره یا پاتې دی نو انشاءالله مو یو سره اوسې او مو یو په دې نیټورک کمپلیټ ویډیو وګورئ او الحمدلله دا کار چې څومره تاسو وینئ په دې مسجد کې دا کار جوړی دی لګیا دی د رنگ روغن اولی سره دا اقبال خټک ګروپ د هغې د طرف نه چې کوم دی دې زیمه اخیستل شوی ده پورا چې څومره دې باندې څومره خرچه روسي هغې به دې پیمنټ کوي هغې سره چې نور څومره ملګري دي یا هغې نومې به هم درته مو یا مینشن کو چې څوک څوک ملګري دي نو د خیر سره الله پوک ته هغې فیملیو ته ډېر ډېر اجر ورکړي چې څوک په دې دغسې د کار خیر کورونو کې مو یا سره عیسا اخلي سپیشلي په مسجدونو کې په مدرسو کې اوس به تاسو ته مو یو دی کمپلیټ ویډیو شیو چې څومره کار شوی او څومره پاتې دی نو موږ سره اوسه یو کمپلیټ ویډیو وګورئ په مسجد نه لاندې چې کومه د لیډیز دپاره د زنانو دپاره د مدرسې ځای دی نو هغې پوزیشن دا ده چې ماشاءالله بعضې ځایونو کې چې کوم دی نو لږ غوندې کې رنګ روغن غوړي نور چې کوم دی نو دې رنګ روغن بالکل پینټ چې کوم دی نو صفو دی لکه اوس دغه مخامخ ځای دی دا ټچنګ دی فیلینګ غوړي او پینټ غوړي دغه یو پیس دغه دی دغسې چې کوم دی نو دا نه دا چتونه نور ټول صفو دي تاسو کتل چې دغسې دغه دیول چې کوم دی نو ټول صفو دی ماشاءالله دی چات صفو دی صرف دغه ځای کې دا زیم کوي دا مخامخ ای دې زیم سره څه طریقه کې چې بیا خرابیږي دغه زیم دی دین مولانا صاحب مو سره موجود دی او زی مولانا صاحب سره پکې سلام مشوره دی دی پوره کوچ دی ته پاته وی کوم کوم زی کاونه لکه اوس دی زی کې دا ټچینګ ونه کیده نو دو خیر د میسول دو بو د استادان بو کې نور جی مونده اورال تاسو د چتونه وره ماشاالله صفو سوترا تیپل دو دی ورینه وره صفو سوترا دا پرون چریفونه به کې پروت دی د ټول صفو سوترا نو مو یو په مسجد کې چې کوم کوم ضروری زینه دی اټول مو تقریبا نو کولو دې کې دو ځای دی دو زیم دی خیر دی دو لکه خپل نوم ولی او لږ زیم کوي که درته بیا هم رنګ کړي نو بیا به هم دو زیم بیا خرابېږي نه خو بهرحال دا وګورئ چې موږ په حساب خو دا صفو سوترا ده سه رنګ پینټ ضرورت نشته خو دا ویډیو زه تاسو دپاره ځکه کوم چې تاسو ووایئ چې موږ ته وشي نو که ضرورت وي نو بیا دې وکړي نو اوس په تاسو باندې ده چې موږ په حساب خو دا صفو ده نه خپل حالت مو یې ولیدو درنه کې هدو مو یو لون دی چې کومه لیډی زنانو دی پورا مدرسا و ازیمو نه دری کوڑی مو کو اوس تل دا چی پاس مو یو رو خطو دو طول ایریا دو این دو تاسو کتل چی دا دیوالونا چتونا دو لکا کلر شوه ده پین شوه ده صرف دو کڑکی دو گریدونا دا پوتی دی دا با دی پا خیری که پاین دی چی کل آغا او کی دا با خود گی دا بند دی کنه دا دیوالونا کار دا وارو طرف تا بوره جی دا چې کله انټری شي لکه انټری ګیټ باندې تاسو راننوځئ لاندې بیسمنټ طرف ته دوه لیاره دا دیوالونه وګورئ صرف ګیټونه ګریلونه دا پوتې دي دا به فاینلي اخري کې چې کله دا هغه ختم شي څه نامه ده ډسمبر و دې ویدر شیټي هغه کور ختم شي نو دا به بیا فاینلي اخري کې دا دروازې دا ټول کور به پکې بیا اخري کې کوي هغه چې کوم کار یې کړی ماته په نه کوم کور چې شوی دی او صفوي شوی ده هغه تاسو ته موږ شیو د استاد موږ سره دی ټیکادور دا د دیوالونه وګورئ دا ټول دا ایریا ټوله شوی ده دا ټوله شوی ده دا تاسو کتل چې فرش لوک استاد موږ څنګه مکوونه نه نه کومه ده او هغه په غریزو چې کنه صفا سوتره او اوس وګورئ ټاپ دا خو مې د تابل ریز ریکارډینګ کړی خو دې سایډ نه وګورئ نه چې کوم مینارې دي ټول آر څه شوي دي دا
Di o lună. Dar va se depla. Dar tot de chatuna. Inshallah, ticador sara mush khabara kadi do ci bazi se una potim i da sara mo wan khabara kadi ci mota bad bidri ri time bera kai. Inshallah bo boni mu ya be kau. Ci cum ze cum point cum ze una potim. Do se intrigued di masjid. Do intrigued te. Dal da ci sumro do gelri one ke chal da do. Tul do arshe. Di volina da kal ci safo sutra. Gate ba kai finally end ke paint ki sumra kor de ab end ki ji do se entry gate sara mu yadi pla masjid tar tasu do di vol to sab da rizuka to padi ki feeling la gya wo chi kun da rizu ka tel che da tul er so yi ti Londi bu kuşu be bahiri ki pos diplado di volina katel che Vor tapta. Dato sta per il moncilio do scho scho pa scho do su regi rang chevere. Da si dipla. Dite che fa Carpatia. Da Carpatia de no da buke kana. Ci campati vi ci aga gore. Da pa. Clear che io da va pe aga onde che bim onde che pote de. O dipla do feeling mo gara kare da po dize che bazi zinu che do di vorino zem kare. Putini kri di hoda bo duvara kai. Da, cum am văzut în zilicari, în care ghetul nu e un colo. Ha, da, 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 کرکے پوتی دا پولش بخیری کی گئی دیکھ پینٹو شو دو دو گریل اورے دو گیٹو نا دو پینٹ شو لون دی چکم دو ٹوائلٹ یو نہیں دیکھ دو دیولن شبی دو دروازے اورے جی اخپل کلر کی چکم مخ کی نہ کم کلر ہو ائی گی دو ورا دو اورے فریش لک ری پینٹ دو ورا نو بس دو Și cum ne noi am uia tot asta de video recording cu pachtal channel zama care cu tigalan mandi. Am uia deci cum cora vola șeve inshallah am uia 100% ide tigador se pomadat sara și cum ne noi da vo complete cu udi chiar asta de fane de șeve. Da mașar la gheare da inda mașar la gheare și da rang la gheare pe de dervozu mandi. De plata de vodina șevi da ghețuna cai la gheare. ان شاء الله ټیم اخلي ویل چې مسجد ډېر ستر مسجد ده مسجد دونه خیر دی خدا ګریل بم کوي ها صحیح ده ها برابر وي جو اوس خې جو پوز د ریکارډینګ کو دا چې څومره کار شوه پروګرس شوه دا د تاسو مو خپل په چینل باندې دا ریکارډینګ کو دی چې دا چې فیلینګ شوه دا به دوباره کوي دا پوتې ده ها پوز چات پوتې ده اې نه کتل چې چی کوم زه پوه تی وی اوبم د تا زری کارډینګ کوم چې دا به ان شاء الله کوي ده پوس چات ته خیلوس پوس چات ته جرو کې په دې پوره او چې رخیږي اوس ګوره چې دلته کې حالات ګوره دا ټول شي وی دي ماشا الله Safo Sutra Diplom de Diolina Da bazi zinu ki Diolina ki la zem de rang shave de pen shave ho zem bi bagi Da area kulo ga da get Diki u reji sirf aur sirf Safo e zurat te jido winzana ushi Usas da bam ke kana De bani Mara de bani Na da da خوځي رنگ خدانه څنګه مړه دې باندې وګوره ماشين خوشته کنه خوشته دا گرین کلر پینټ وو کی چې فریش شي بس دا د دوړي موړي بسفا شي ښا دا به کې وره صحیح ده کنه دینه دو دیپلو دو وړاونی کې د کوړې اوسه چیرو په دیپلو دو سایت ته زه دو ګیلری وندی کې دا به کې ښا دیپلو دو یې دو لاندې دو بورډر په دا
لو قدر راغه کې چې کوم نه پیند کړي دا ستور غونډه کې دا شې ولې د پلادو دیولونه شې ویني درځم دا مې بل ریز ریکارډینګ کړو په لاسټو دا شې ولې دا بل ریز مو کړی دا ګټ ګلو کړو دا غړګي بل ریز سورس مو شېری چې دا وایي ساده پلا دا پوهته دا کمپلیټ شو دی کتل چې د پلادو دیولونه دا هن سره نو دا په لټه مخه جا چې تاسو سره نو مون تاسو ته واله کو دا مون بالکل دوه مې بل ریز ریکارډینګ پکې کړو دو لون دي دو مین حال کوم چې دلته کې مونږ کیږي ای بودات دو پسې دو دویامو په دې دویم کې دو ګوره دو چاتونه دو ټول دو دیوالونه ګیر چا پیرا صرف دې کې اوس دی وینځنې صفای کور دی نو ان شاء الله دا چې کله کمپلیټ شي دو ران کور دو ټول به صفای کیږي دی مسجد دی پلم شوی دی دو پوتې دی دو بده دو گریل دو به پولش کوي لکه او دې ته به یو ټاپ باندې لګو د برس دیواله چې په کې راغلی دو چې کوم دی نو دو پوتې دی دو به کې پولش کوي دو لوند دو ګورې دو حال جامع مسجد دوران خیل کوټ لیکلان پاهی که مویا موجودی و اتا صدیگی چی سوم را دا پروگرس کار شویده دی رنگ اولی سرا دی پینت اولی سرا دا غدا تا سمویا شیو و ما شالا دی رخوستا خوبصورتی پا دی مینارو که گیر چاپی را پا دی فرانت دی مین حال که شویده ماشاءالله جی کسون په کې خګانه دي تاسو لون دی پورشن کې ودی دوه درې کسون نو د پوس پورشن کې دوه لګیا دي اور کې په دې ماشين مو دي د سپری بوس کې دی ګریل تا او د پلاستیک زکه لګی چې د دیوډونه ګاندا نه شي صحیح صفای سره کور شي دو چې کوم د لون دی خوړ طرف ته ویو دا د مسجد تاسو کتل چې د مخامخ د لون دی خوړ طرف ته د ډله سایډ مو یا د محله ټټار خل کورونه د غلیدل شي دی گریل تا چې کوم نه راغلی دی سپریب نو واس کې دا استادان لګیا دي دا ټول کمپلیټلی بکیږي ان شاء الله تاسو هم دا زوین شیم او استاد دی خوشو یار څنګه نه دینه دا بورډر شي وی دی په دا ران پین دا ار څه شي وی بر دا غن چې دا بر ای په پورې نشي شي کوي بر چت ای مسجد اخیری ټاپ اخیری چت تروخته او پیلا شروع ایدی زینه شوی و دا چی کمی میناری دی پا خیری دا پاس گمبات ستر گمبات ته پا دی بانی چی کم سمر دا کار شوی ده تاسو کتل شه این کاراغا پا که بیلا چنگ چنگ کهی دا گوره جی دیگه دا چی کم دی کل رخپل کمبینیشن مخ که نو اخ کسی سیم اخ کسی شوی ده دی پلا دا میناری دولان دی دا دیوالینا پا دی بانی یا بل ریز باران همو شو دی پلا دی پلا دا تنکه او گره دی او بو دا غاٹه دگه دا شوی دا لان دی طرف نا چی کنده بار ساید نا دا دیوالینا شوی دی دا کتل شه جی او دیر کڑک که میر لگی دل ده ای اغیه باوجود یو ریکارڈن دوی دا مینارا او گره الحمدلله کار سمرا پوری چه شوه ده تاسو تا بم اندازه کیجی چه پا دی ویڈیو که وینه گوره و شروعی دی پاس نشه و لانده پوری دقا ده اسکوز دی دیپلا دا میناری گوره دی رازا بس لون دی کوزی جو لون دی چکو موسا کار شوه دی لکا دی رنگ اولی سرا بده تا لون دی نوس ریگارڈین کو موس سرا اسی کمپلیت ویڈیو گوره دقا زیون پوتی دی انشالا دو بکی جی و بل توستا چکو نینو زدو مسجد لون دی چکو مین حال دی
انټری چې وشي نو دا وګوره چې ښه صفا سوترا خپل چې کوم کلر دی خرابی پکې نشته دی واورې دي ډېر صفا سوترا ماشاءالله دا چې کوم لکه مین لوندې حال دی مسجد کې دا بار لکه دې حال نه بار دا وړیکې داسې ګیل بل غونې کې نو دا لکه چتونه دیوالونه صفا سوترا داسې اننه چې کوم دا حال دی اوس وګورې دي حال دا چتونه وګورې ماشاءالله خپل کلر لکه صفا سوترا قتل شې جي دا مین حال لوندې مسجد کې و دې کې دینه د مخامخ دیوالونه دا هم صفا سوترا دي او دا بعضې ځایونو کې د فیلینګ غوړي دا خو به فیلینګ دی وشي دا خو اسانه ده خو کلر وایز چې کوم دی نو مین چې کوم دا لوندې حال دی صفا سوترا دی زموږ یو پیسو خو لکه ضرورت نشته چې دوی کې لکه پینټ وشي اورې دي صفا سوترا داسې دی پلان دا دیوالونه صفا سوترا بلکل نو خدا ته ووایي چې لکه دې کې موږ ته ضرورت نشته چې دا لکه دې کې دوباره ریپینټ شي دا صفا سوترا چتونه دي حال صفا سوترا دی صرف دا دروازې دا چې څومره دی فرنیچر کار دی دروازې شوې دا روشندانونه شو دا به پالش کوو خو دا استاد یی چې وینې چې ریزې شپې کمې شوې اختر ته تیم نژدو دی نو دا به د اختر نه بعد بیا ادې پالش څومره چې د لرګي کار دی فرنیچر کار دی دروازې کړکۍ روشندانونه دا به د اختر نه بعد د خیر سره دا کوي نو دا لوندې مین حال ښه صفا سوترا پروت دی لکه دې کې خو یې موږ په حساب چې کوم دی د رنګ روغن د پینټ ضرورت نشته دی نو انشاءالله چې کوم کوم ځایونو کې ضرورت وي نو هغې کې به موږ دا کوشش کوو چې هغه دوباره لکه ریفرش شي او ریپینټ شي دوباره صحیح ده دا انرژي دا ګریل پینټ کوي لګیا دی په سپری باندې سپری ماشین یې راوړی دی او هغې باندې ها دې باندې ډېر صفایي سره وایي ګریل نه لوندې تاسو دا دیوال د هغه وینې دا بیم غوندې کې دا لکه رنګ پاتې دی انشاءالله دا به کېږي دې خیر سره څومره چې د رنګ او د پینټ او ولي سره کار دی یو ځای به هم نه پاتې کېږي ټول به کلیر کېږي نو دا تاسو کتل چې جدي پله دا ځایونه دا یې کړي دي اوس دغه دی دا ګریل چې کوم دی نو دغه خپل چې کوم زوړ کلر دی نو په هغې کې دوباره دغه دی پینټ کېږي لګیا دی موږ کوشش هم دا کوو چې کوم ځای صفا وي مسجد کې کومه ایریا کوم ځای صفا سوترا وي همو یې نه چیړو د هغې نه اکسټرا چې کوم دی نو دا تاسو کتل چې دا د خواړ طرف ته چې کومه د مسجد د بیلډینګ دا بار نقشه ده سټرکچر یې دی نو دا د سار اول اخیره نه لکه پیله سټورټ نه چې کوم دی دا نه ده شوي رنګ نه دی شوی نو موږ به کوشش دا وکړو چې کوم ځای صفا سوترا وي هغه برخه به موږ دیپله دا کار وکړو ویلې چې دې کې چې کوم دی نو دا طرف یې ساده پریچلی دی دا بیخي نه ده شوی سټورټ نه نو موږ به انشاءالله کوشش دا وي چې دا به پکې دې پیره وشي نو مسجد چې کوم بیلډینګ دی هغه دی نو هغه لکه ټوله به یو شان شي مسجد نه دغه دی بار راووتو او دې سایډ ته دا محله چې کومه ده نو دې طرف ته د مسجد د پوست د دیوالونه بیلډینګ تاسو وګورئ دې طرف نه سایډ نه چې کوم دی د رنګ کار تقریبا ټول ختم شوی دی کار شوی دی دې سایډ نه تاسو کتل شئ الحمدلله جی بس دا تاسو ته مویه د مسجد بیلډینګ کومه نقشه چې ده د خواړ نه مویه دغه دی راکوشو او تاسو ته دغه دی ریکارډینګ کوو دې کې چې څومره هم دا رنګ روغنه والې سره دا کار لګیا دی پینټ والې سره په دې کې موږ سره اقبال ګروپ چې څومره ممبرز دي ابرار میګی خان حافظ اشفاق اینڈ اسا خان ټولو ته چې کوم دی نو دې کریډیټ راسي او په دې مسجد کې هغه خپل چې څه مدد ته هیلپ ته هغه کوي
ایدین ایلوا چی کم ده ایمویا کشلیکلان نوری فیملی دی محل دولان خیلم چی کم ده نو فیملی چی کم ده دی سرم راستا کهی اللہ پاکتی آغا طول فیملی اوتا چی دی پا مسجد پا تعمیر کی دی سٹورت نا تر او سفوری آریو بنیدام آریوی فیملی چا چا چی پا کیسا خستی اللہ پاکتی ارتا دیر آجر ویر کی او ایدی مسجد دو سایڈ چی کم ده نو دو کلن چی دی تعمیر شویده نو دو لکا دی ساید نا چی کنده رنگ روغن یا پینت آوالی سر کار پکی نده شوید تاسو دا مخو مخ کتل شی دا چی کنده نو دا رنگ روغن نده شوید دیپلا نا چی کنده نو سودا اخپل چی کن دیوالو ندی آغا رنگ روغن نده شوید نو اوز به انشالله مو یا کوشش کهو چی دی خیر اصرا دو ساید مو شی نو دی مسجد پورا چی سمرا بیلدنگ ده آبا طول یو شان کلر شی پینت بشی نو بیا با لکا لک بی نورم خوستا شی نو بس پدی کی چی کم دینو سٹارٹ نا ایمو یا مرحوم آجی سیب ابی دولاو با اللہ پاک تیورتا پا بہتر و جنتونو کی زیبیر کی آمین سم آمین و یا غی زوجا سائبا اللہ پاک تی آمو بشخی و پا بہتر و جنتونو کی زیبیر کی نو یا غی پا مادات سرا ایدی مسجد دو بیلڈنگ دوبارا تعمیر شولو و نن چی دلتا کی سم ردو خالق دی کی عبادات کی منز او داس کی دی که ذکر کهی دی که چهار کسم تی عبادات کهی ایداغی سمرا آجر و فیدی دی آغو تا دی اللہ پاک ورسی اللہ پاک تورتا آغا دنیا خوستا کی و پا بچه و بانده دی اللہ پاک آغی براکات و چی چی دغسی موسرا پاری و کار خیر کارونو که چی کمدن و آغی ایسا خدی نو دا تاستمو یه دی مسجد اولی سر پورا پورا اپڈیٹ دیر کو امید ساتم چی دا ویڈیو با تاستا دی مسجد اولی سر پورا پورا انفرمیشن اپڈیٹ میلو وی اوز با دی خیر از امو یه پاس خیج و پاس نبا دا تاخیری کلیپ بیا آغازین ریکاردین کنی مو یه سر آوسه و امو یه پا دی نیٹورک زما کلی کورت لیکلان مانی تاست دا ویڈیو کو بید دا جی دا این مسجد بار بیلڈنگ چی کم رنگ شویده او گوره جی دا دوا کلر وایټ اف وایټ او بلو کلر چې کوم دو رنگ ده دا شوه ده تاسو کتل شي کور پکې لګیا ده کسون دغه پوړې درې دي کور لګیا ده کای پکې کوم کوم ځای چې کوونه ده هغه کای ان شاء الله تاسو کمپلیټ ویډیو وکړه ایمو یا پدې نت ورک زما کله کوټ دی ګلان ونی امید ساتم چې تاسو به د مسجد کې چې څومره دو کور شوه ده د رنگ روغنه ولی سره تاسو به مې دې نه مطمئن وی چې کار صحیح شوی دی او انشاءالله بقیا چې څه کار پاتې دی یا الله نه به دا امید ساتو چې یا به مې انشاءالله دغسې صحیح طریقې سره تر اخري اینډه پورې چې کوم دا کار راسی بس تاسو ته مو ویډیو ریکارډینګ وکړو په دې مقابل ستاسو نه مو یې اجازات وغواړو انشاءالله بل نوي کلیپ سره بیا زیریږو په خپل نیټورک باندې تر هغې پورې اجازات اخلو الله حافظ الله پامان اكرمني بالغفران شكرا يا